لكن غوارم چې په ترکیبونو باندې بحث وکم، په ترکیب او د هغه په ډولونو باندې وغږېږم. غونډله پوهه داسې ده، د ګرامر چې ده درېمه اساسي برخه ده، چې په ګرامر کې هغه علم ته وایي چې په کې د جملې د اجزاو د ترکیب او یو ځای کېدو لارې چارې زده کیږي. د ګرامر په دې برخه کې له لفظي واحدونو خپلواکو نه خپلواکو څخه د ژبې د عبارتونو ترکیبونو او جملو د تشکیل د ډولونو ترتیب او نظام په باب څېړنه کیږي. یعنی څنګه چې لفظي واحدونه یا مورفیمونه او کلمې له صوتي واحدونو له ترکیب او یو ځایوالي څخه جوړیږي، همداراز د ترکیب عبارت جملو په تشکیل او جوړښت کې د لفظي واحدونو ترکیب یو ځایوالی او ترمنځ اړیکې اړینې دي، ځکه چې اساسي واحدونه د مقیدو واحدونو په وسیله سره ارتباط پیدا کوي او د همدغو الفاظو ارتباط او یو ځای کیدنه یو نحوي واحد عبارت ترکیب او جمله منځته راوړي. د پښتو ژبې په لیکل شوو ګرامرونو کې د ترکیبونو پیژندنه او ذکر راغلی ده، چې په دې برخه کې د پښتو ژبې لیار پښتو ګرامر کې ارواښاد وزیر محمد ګل خان مومند اثر ده، چې په 1910 کال په لاهور کې چاپ شوی. د ترکیب په برخه کې دوی داسې نظر لري دلته چې ترکیب د خبرو هغه هیئت یا دلګۍ ته ویل کیږي چې د دو یا ډیرو کلمو څخه حاصل شوی وي. ترکیب دوه رازه دی، یو نیمګړی ترکیب او بل بشپړ ترکیب. نیمګړی ترکیب هغه دی چې یو خبر اوریدونکي ته په بشپړ افاده کولای نشي. نیمګړی ترکیب هغه دی چې یو خبر اوریدونکي ته بشپړ افاده کولای نشي. او تام ترکیب هغه دی، بل تام ترکیب ده، تام ترکیب هغه دی چې یو خبر اوریدونکي ته پوره افاده کولای شي. دلته که موږ دا وګورو د نظر، دلته د نیمګړی ترکیب دغو ترکیبونو ته وایي چې اضافي ترکیب او توصیفي ترکیب او عاداتي د ترکیب انواع، یعنی څه مطلب کامل نه افاده کوي. او دا تام ترکیب نه مراد د غالبا هم دلته که موږ وګورو جمله ترې مراد دی. محمد اعظم ایازي په خپلې کوچنۍ یوه رساله داسې د پښتو نحو ده، هغې کې د کلام ناقص اقسام تر سرلیک لاندې وایي چې کلام ناقص تر اقسامو لاندې. کلام ناقص و هغه کلام ته وایي چې اوریدونکی د هغه څخه پوره مطلب اخیستلی نه شي او و بل عبارت ته منتظر وي، یعنی کامل عبارت نه شي اخیستی او بل عبارت ته څنګه یي منتظر وي. یعنی همدغه ده، لکه اوس موږ ترکیب وایو، د ترکیب نه د مراد کلام ناقص ده. یعنی ترکیب ته دی کلام ناقص، یعنی نیمګړی کلام وایي. دغه راز د پښتو صرف نحو د سید خیال بخاري تالیف دا په دې کې د ناقص مرکب تر سرلیک لاندې دی، وایي چې ناقص مرکب هغه مرکب ته وایي چې څه پوره خیال یا مطلب ترې نه څرګندېږي، پوره خیال او مطلب ترې نه څرګندېږي. یعنی داسې مرکب چې اوریدونکی ترې پوره فایده وانخیستی شي او تسلی پرې ونه شي او هغه د پوره مطلب د بیان منتظر وي. ناقص مرکب تل د یوې جملې جز وي. یعنی دلته هم مراد د څه شی ده؟ همدغه ترکیبونه دي. د پښتو اشتقاقونه او ترکیبونه کتاب کې هم د ترکیب په اړوند باندې خبرې راغلي دي، چې هغوی وایي په دې کې ترکیب دې ته وایي
چې د دوه یا له دوه څخه زیاتې کلمې سره ونخلي او یوه کلمه ترې جوړه شي، یعنی یو کلمه ترې جوړه شي، ځان له مفهوم او معنا وخندي، لکه پی مخی، رون مخی، غوګوالی، مرګولی او داسې نور. په پښتو ګرامر کې ارواښاد پوهان صدیق الله رښتین اثر ده چې د ډاکټر سید محدین